او د محبوب د کلمنا جباد او زه زړ کړم دا لاغا غست آزاد موتی وشوی د زړه کورتا میرا غلینو واپس نزی وی سنیاز بنا ملمن دا چی مثال بل دزمک پائے سر نشت زائر حغا خل درب کور خنک آباد نو دامن میں چطور تور غرنا دمکی دی تغهرائے دغار سور خلق صدا اپا اللہ قسم دیو بل خیستا دے یا کو محراب دے کو ممبرا کوئی روزہ دے یا پہر زے کی دمینے خوشبوئے دی یا کو صفائے کدا بلال ازان خاندان بختور دروازے نوے رحم یا خود باب السلام میزان لمرتبہ دائے یا پک دوئے کتو جس ترگے نمڑے گی یا شنگم بدوئے سر لڑایا مناردا اور دار زیر زائل زالائق کن خبر دے یا کوئی خر کوئی بیبار کو مقبرہ دائے یا تو بگارا د جانانا خل وطن دے نو پکی گرزنوے مدینہ خو مدینہ دا یا تو بگارا د جانانا خل وطن دے نو پکی گرزنو مدینہ خو مدینہ دا